بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه تاسو ته هرکلی وایم عبدالله کې لکه څنګه تاسو ته پته د دې نه مخکې موږ یو څو لیکچرې په اردو کې واخیستې، نو اوس د ملګریو په مشورې سره موږ انشاءالله د دې نه بعد په پښتو کې لیکچر الو، ځکه دا زموږ مورنۍ ژبه ده او بل زموږ څونه کتونکي دي هغه هم پښتانه دي. زموږ اول ترجیح پښتو ته، بیا بین الاقوامي سطح باندې یا په ملکي سطح باندې څه لیکچر وي یا څه کامن ټاپک وي هغه موږ کوشش کوو چې اردو انګلیش کې والو. خبرې ډېرې نه اوږدوو، راځو خپل لیکچر ته. راته تاسو خپلې د رایې اظهار کمنټ سیکشن کې وکړئ چې زما اردو کې لیکچر ښه و که پښتو کې لیکچر ښه دی. زموږ چې کوم نن ټاپک دی هغه دی کریمرز رول، یعنې کریمر قاعده، کریمر طریقه. A method used to solve a system of linear equation using determinant. هغه طریقه چې زموږ سره کوم یو linear equation system هغه باندې حل کیږي د ډیټرمنټ په ذریعه سره، هغې ته موږ وایو کریمرز رول. دلته زموږ سره یو څو ټرمینالوجي دي، یو د سیسټم، بل د لینیر اکویشن، بل د ډیټرمیننټس. سیسټم څه ته وایي؟ سیسټم هغې ته وایي چې کله زموږ سره د یو اکویشن نه زیات اکویشن راشي نو هغې ته موږ مجموعي طور باندې سیسټم وایو. لینیر اکویشن څه ته وایي؟ لینیر اکویشن هغې ته وایي چې کله زموږ سره هایست پاور 1 وي د ویریبل، نو هغې ته موږ لینیر اکویشن وایو. ویریبل څه ته وایي؟ ویریبل هغې ته وایي لکه اکویشن کې ایکس واي زیډ ای بي سی، دا ټول زموږ سره ویریبل وي. اکویشن څه ته وایي؟ اکویشن هغې ته وایي کله زموږ سره ایکولیټي ساین وي او هغې کې کانسټنټ هم وي او ویریبل هم وي، نو هغې ته موږ اکویشن وایو. کانسټنټ څه ته وایي؟ کانسټنټ هغې ته وایي لکه 1 2 3 4 5 and so on، دا زموږ سره ټول هم کانسټنټ دي. نو راځو خپل لیکچر طرف ته. اټ اونلی اپلیکیبل وین کریمر رول زموږ سره هله اپلی کېږي چې کله the number of equation is equal to number of variables. کله زموږ سره number of equation برابر وي د number of variable، یعنې زموږ سره که equation درې وي نو زموږ سره به variable درې وي، لکه x y z یو equation کې زموږ سره variable به خامخا درې وي. زموږ سره equation دوه وي نو زموږ سره به variable هم دوه وي، x y a b دا به زموږ سره variable وي. دویم چې کوم دی the determinant of a matrix is non-zero. ډیټرمیننټ د میټرکس هغه به نان زیرو وي، یعنې نان سینګولر به وي. نان سینګولر څه ته وایي؟ نان سینګولر هغې ته وایي چې کله موږ یو میټرکس ډیټرمیننټ وباسو هغه د زیرو برابر را نه شي، څه نورې نمبر راشي، 1 راشي، 2 راشي اینډ سو آن، نو هغې ته موږ نان سینګولر میټرکس وایو. اوس سوال دا پیدا کېږي هو واز کریمر، یعنې کریمر څوک و؟ ګابریل کریمر واز ا سویټزرلینډ میتھمیټیشن. ګابریل کریمر دا د دې پوره نوم دی او دا هغه سویټزرلینډ میتھمیټیشن و. سویټزرلینډ دا یو ملک نوم دی. میتھمیټیشن موږ هغې ته وایو چې یو کس په میتھس کې ریسرچ یې کوي، نوي نوي شیزونه پکې ډیولپ کوي، نو هغې ته موږ میتھمیټیشن وایو. born 1704 and died in 1752. 1704 کې پیدا شوی و او 1752 کې مړ شوی و. he is best known for developing Cramer's rule in 1750. دا هغه مشهور شو د کریمر د رول د وجې نه 1750 کې. publish a book about algebraic curves, system of linear equation and determinants. یو کتاب یې شایع کړلو د algebraic curves, system of linear equation and determinants په باره کې چې هغې نوم دی introduction to analysis of algebraic curves. دا د دې بک نوم دی او دا بک یې 1750 کې شایع کړی و، نو دې وجې نه کریمر ډېر مشهور شو. راځو بل بورډ طرف ته. زموږ سره دلته اگزامپل دی چې زموږ سره دوه اکویشنې دي، x minus 2y is equal to 1 3x plus y is equal to 10. دا زموږ سره یو سیسټم دی، ځکه چې زموږ سره اکویشنې د نوم زیاتې دي نو دې ته موږ اوس یو سیسټم ویلی شو. د دې سلیوشن دا رنګه دی، دا به اول موږ میټرکس فارم کې ولیکو. څنګه به میټرکس فارم کې لیکو چې زموږ سره کوم کوفیشنټ دي، یعنې دا زموږ سره کوفیشنټ دی د ایکس، دا کوفیشنټ دی، دې سره دلته 1 دی او دې سره دلته 1 دی، دا زموږ سره کوفیشنټ دی د ویریبل. دا به اول موږ په یو میټرکس فارم کې ولیکو. زموږ سره راغلو 1 minus 2 3 1، دا زموږ سره یو میټرکس فارم کې راغلو. میټرکس فارم کې راغلو چې کوم زموږ سره ایکس واي دی، دا به د دې به یو بل هغه جوړ کړو میټرکس، لکه دا رنګې دا د کریمر رول طریقه ده. نو زمونږ به د کریمر رول په طریقه باندې چلیږو. زمونږ سره کوم اخوا د ایکوالیټي نه اخوا کوم هغه د نمبرې دي هغه به یو
بیل میټرکس پام کولی کو لکه څنګه ما لیکلی دي 1 بیا به د کوم میټرکس دی ته به نومونه ورکو ما پلنی ته ا ورکړی دی دویم ته مې x ورکړی دی ځکه چې دې کې x وایي نو دې ته ما x ورکړی دی او دریم چې کوم دی میټرکس 110 د اکولیټین اخوا هغې ته ما b ورکړی دی نو زموږ سره به جوړ شي ax = b دا زموږ سره یو بل اکویشن جوړ شو فرست وی فایند a determinant موږ به کریمر رول کې a determinant اول فایند کوو دا به معلومو لکه څنګه ما دا میټرکس راغلی دی دې ته مې a determinant نوم ورکړی دی اخوا ما هم د determinant ساین اچولی دی دا د determinant ساین دی موږ څنګه چې مخکې لیکچر کې ویلو a determinant دا کوم مین ډایګنل الیمنٹ دی دا به په خپله کې ملټیپلای کو او چې کوم سیکنډري ډایګنل الیمنٹ دی دا په خپله کې ملټیپلای کو یا به د مین ډایګنل نه سیکنډري ډایګنل نمبر ماینس کو نو زموږ سره به یو نمبر راشي او هغه به د دې میټرکس ډیټرمیننټ وي څنګه ما دلته کړی دی 1 ملټیپلای 1 3 ملټیپلای بای -2 مخکې دویم سټیپ چې کوم دی هغه کې a determinant is equal to د دې نه موږ سره 1 راغو دلته ماینس په خپل ځای او د دې نه موږ سره -6 راغو دریم سټیپ چې کوم دی a determinant is equal to 1 plus 6 minus multiply by minus زموږ سره پلس راشي نو دې نه به راشي 1 plus 6 نو a determinant زموږ سره راغو a determinant is equal to 7 لکه موږ دا وګورو دا میټرکس نان سینګولر دی ان دا د 0 برابر نه دی موږ کوم مقصد چره د دومره پروسس لپاره دې کې زموږ دا مقصد دی چې زموږ د x ویلیو او د y ویلیو راوباسو نو د x ویلیو دروستو لپاره موږ به د یو فارموله غوندې کړه x is equal to ax determinant divided by a determinant نو زموږ سره په دې فارموله کې a determinant شته ځکه چې دا موږ دلته راوباسلو خو ax determinant شته نو ax determinant به موږ څنګه راوباسو x determinant به موږ دارنګه راوباسو چې د کوم x ویلیو ګانې دي دا زموږ سره x ویلیو ګانې دي دا چې کوم x ویلیو ګانې دي دا به ریپلیس کو د b میټرکس د ویلیو ګانو سره نو زموږ سره به کوم x determinant دی هغه به راشي 1 -2 10 1 یعنې زموږ سره 1 3 په ځای باندې موږ 1 10 ولیکلو د b ویلیو ګانې ولیکلې دا هغه د x determinant رول دی نو زموږ سره موږ ډایرکټ د ویلیو ګانې راوباسلې دي ځکه چې موږ د determinant پوره د ډیټیل سره ویلی دی او زه د شارټکټ کې اخ کومه موږ به مین ډایګنل الیمنټ په خپله کې ملټیپلای کړو زموږ سره به 1 راشي بیا سیکنډري ډایګنل الیمنټ په خپله کې ملټیپلای کړو نو زموږ سره به -20 راشي چې کوم د منځ کې ماینس دی دا به د -20 سره ملټیپلای کړو زموږ سره +20 راشي او کوم چې دا 1 راځي دا 1 به د دې سره پلس کړو نو زموږ سره به 21 راشي نو x determinant زموږ سره راغو 21 دا زموږ سره x determinant دی نو دا کوم ویلیو ګانې زموږ سره راغی زموږ سره x determinant هم راغو او a determinant زموږ سره خو الریډي شته نو د x ویلیو ګانې اوس اسانه شوه موږ به د x determinant په ځای باندې دا ویلیو پټ کړو نو زموږ سره به راشي 21 او د a determinant په ځای باندې به موږ 7 پټ کړو نو دا به راشي 21 divided by 7 نو زموږ سره x ویلیو راغه 3 یعنې 7 ملټیپلای بای 3 زموږ سره 21 راځي اوس راځو موږ د y ویلیو معلومو نو زموږ سره y هم دارنګه دی y is equal to ay determinant divided by a determinant نو ay determinant زموږ سره نشته زموږ سره a determinant شته نو اوس موږ ay determinant معلومو نو ay determinant معلومولو لپاره موږ باید کوم د y ویلیو ګانې دي دا -2 دا کوم زموږ سره y ویلیو ګانې دي دا به موږ ریپلیس کو b میټرکس سره نو زموږ سره به راشي 1 3 1 10 دا زموږ سره د ay determinant کوم element دی هغه زموږ سره راشي نو زموږ سره شارټکټ کې موږ راخړی دي 7 موږ ډایرکټ راوباسلی دی نو د دې دا طریقه ده چې موږ به مین ډایګنل الیمنټ په خپله کې ملټیپلای کړو او سیکنډري ډایګنل په خپله کې ملټیپلای کړو نو زموږ سره به راشي 10 - 3 نو هغې نه زموږ سره ویلیو راغله ay determinant 7 اوس موږ ay determinant د فارموله کې پټ کړو دا به راشي زموږ سره y is equal to 7 divided by 7 ځکه چې زموږ سره ay determinant هم 7 راغو او a determinant هم 7 راغو نو زموږ سره y ویلیو راشي 7 دا زموږ سره y ویلیو ده
د وای ویلیو به زموږ سره راشي 1. اوس موږ د دې ویریفیکیشن کوو چې آیا دغه کوم موږ د ایکس ویلیو کوم معلومه کړه ده او وای ویلیو معلومه کړه دا صحیح ده او که نه صحیح. موږ به دا ایکویشن راوالو. ایکویشن نمبر 1 دا ایکویشن به موږ راوالو. دې که به موږ پټ کړو د ایکس ویلیو او د وای ویلیو. که چېرې زموږ سره دواړو سیټونو ته سیم ویلیوګانې راغلي یعنې هغې طرف ته 1 دی. که چېرې زموږ سره x minus 2y نه هم 1 راغو نو دا به موږ څه معلومه شي چې دا هغه ویلیو صحیح ده. موږ به د x په ځای باندې 3 پټ کړو او د y په ځای باندې به موږ 1 پټ کړو. نو زموږ سره څنګه راغو دا یعنې پټ x is equal to 1 او y is equal to x is equal to 3 او y is equal to 1. نو موږ پټ کړو 3 minus 2 and 2 1 نو زموږ سره راشي 3 minus 2. اگر موږ دا سیمپل کو نو زموږ سره به راشي 1 is equal to 1. نو دا ویریفیکیشن نو زموږ سره کوم ویریفیکیشن او هغه بالکل صحیح راغو. نو اټس مین د دې دا مطلب شو چې زموږ سره کوم د ایکس ویلیو او وای ویلیو ده دا زموږ سره بالکل صحیح دي. دا و زموږ نن لیکچر چې کوم و کریمرز رول په باره کې. تاسو د خپل رای اظهار کمنټ سیکشن کې وکړئ چې زموږ کوم لیکچر او دا ښه و او که نه و ښه. والسلام.